او ویل چې زموږ پروګرام د خواجه سرا درې کسان خواجه سرا او درې ملزمان نو درې خواجه سرا یو ګورو دی دوه ورسره شاګردان دي. خواجه سرا چې قتل شوي بیګا هغې د پولیس لین ګیټ ته مخامخ و، مخامخ د پولیس لین کیمرې لګېدلي، مین چوک د مین سټي د مردان. توره راویسته تلوار په هغې سره یې دوه په بېدردۍ سره وویل قتل یې کړه او درېیم نه یې توره ګزار ورکړه په هغه بس منډه کړه د خپل ځان په واشروم کې د هغه تېښتې باندې بریالی شو ځان یې ټول نشم یادولی چې ځینې وي چې هغې دفعې غلطي لګوي دفعه 302 وي هغې 107 لګوي نو خلک ډایرکټ لاړ شي ځان نه PPA وکړي. الله دې وکړي چې دې له سخت نه سخت سزا ورکړي او دا پوره حل ووایي چې هغې ټول مردان خواجه سرا چیلنج کړي چې دې نه بعد به د هر خواجه سرا سره داسې روایه کوم د دې نه سخته روایه ولې موږ انسانان نه یو چې موږ سره داسې. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। बात करेंगे एक अफसोसनाक वाक़े के हवाले से जो कि गुज़श्ता रात मर्दान में पेश आया है। दो ख्वाजा सराओं को जो है तो बेदर्दी से एक खंजर के वार से बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया और उसके बाद जो वो मुलजिमान थे वो फरार हो गए। पुलिस जो वकू पर पहुंची और उन्होंने लाशों को जो है तो अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, उनकी पोस्टमार्टम किए गए। इस वक्त हमारे साथ अनमोल मौजूद हैं, फोकल पर्सन हैं ख्वाजा सराओं की यहाँ मर्दान में। उनसे इस वाक़े के हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया अनमोल, ये बताइएगा कि क्या कहेंगी ये वाक़या कैसे पेश आया? دا زموږ دوه خواجه سره چې بیګا بېدردۍ سره مړه شوي دي هغې ملزمان په جیل کې دي دا ټایم او پولیس وایي چې موږ به دې نه پوره تفتیش شروع ده، انوسټیګیشن والا لګیا دي. سبا 8 بجو پورې به دې عدالت ته پیش کېږي او دې نه پوره تپوسونه کېږي، پوښتنه چې ولې تاسو دومره بېدردۍ سره دومره ظلم ناجایز او ظلم وکړو د خواجه سراو سره بېدردۍ سره مو مړه کړه. الټا د دې نه را په دې خوا باندې د ټول مردان خواجه سرا هغه چیلنج کړي دي چې دې نه بعد به د هر یو خواجه سرا داسې حل کوم او ټول به بېدردۍ سره قتل کوم. نو ولې موږ مسلمانان نه یو، موږ پښتانه نه یو، د دې معاشرې نه یو. ډېره زیاته ګیله ده زموږ د خپل عوام نه، د خپل پښتون نه چې ولې موږ سره داسې کې داسې روایي خو چا په ملک کې ځناورو سره هم نه ده کړې. او د دې نه را په دې خوا پولیس چې کومې دفعې لګوي، پولیس ټول نشم یادولی چې ځینې وي چې هغې دفعې غلطې لګوي دفعه 302 وي هغې 107 لګوي نو خلک ډایرکټ لاړ شي ځان نه PPA وکړي. نو داسې نه ده پکار. موږ هم د دې معاشرې موږ د موجوده ګورنمنټ نه د انصاف غوښتنه کوو. کوم خواجه سرا چې قتل شوي بیګا هغې د پولیس لین ګیټ ته مخامخ و، مخامخ د پولیس لین کیمرې لګېدلي، مین چوک د مین سټي د مردان چېرته په غرونو کې نه دي شوي، په ایجنسۍ کې نه دي شوي، مردان مین سټي کې شوي په ښار کې. نو موجوده ګورنمنټ موږ د انصاف غوښتنه کوو چې موږ له پوره انصاف راکړي. अनमोल धारा तू چې بیګاله کومه ډیره باندې چې دی حمله وکړه هغه ډیره کې سونه خواجه سرا موجود او په دې واقع کې څوک زخمی شوی دي، څوک وایي وینا کوي چې یو خواجه سرا ته نه سیټ شوی دی بچ شوی دی نه او دا ملزمان سونه او دا څنګه طریقې سره دی راغلی. درې ملزمانو په موټر سایکل باندې راله په ډیرې تر وخته او ویل چې زموږ پروګرام د خواجه سرا درې کسان خواجه سرا او درې ملزمانو نو درې خواجه سرا یو ګورو دی دوه ورسره شاګردان دي، سلمان عرف سلمانه اور بل نوم چې کوم طارق عرف نازک زما په خیال او دې ورته وی چې پانی تیارې ورله کول نو هغه اچانک یو کس تلوار راوست، یو پستول چې نه بخوځيږي د ځین پستول بلوډ والو نو انسان یریږي چې پستول بلوډ وي کمرې وری بند کولند ډېرې وری بند کړو ملزمانو او شم د تور راوست تلوار هغه سره دوه په بېدردۍ سره اول قتل کړ او دریم نه تور غزار ورکو خو هغه بس منډه کړه د خپل ځان په واشروم کې دغه تېښتې باندې بریالی شو، ځان سیف کو نو هغه باندې حق ونه رسېد. هغه چغې جوړ کړې ملزمان ویرېدل وتښتېدل، لاندې CCTV کیمرو کې راغلي دي، پولیس سره ویډیو باقاعده موجود ده، هر یو څیز د پولیس لین ګیټ ته مخامخ دا کیس شوی دی، د پولیس کیمرو راخیستې دي او ملزمان دا ټایم ملزمان درې واړه د کاټلنګ او دې چې کومه توره راغوستې ده آنلاین ځان نه اډر کړې وه په تورې کور باندې د هغې کسانو نمبر لیکلی شوی، کوم دکاندار چې خرڅه کړې وه د هغه نمبر هم پې و، د ملزمانو نمبر هم پې و، د نمبر په ذریعه باندې دا کسان ګرفتار شو
और الله دې وکړي چې دې له سخت نه سخت سزا ورکړي او دا پوره حل ووایي چې هغې ټول مردان خواجه سرا چیلنج کړي چې دې نه بعد به د هر خواجه سرا سره داسې روایه کوم د دې نه سخته روایه. ولې موږ انسانان نه یو چې موږ سره داسې کوي. موږ سره همیشه دپاره ظلم کېږي. موجوده ګورنمنټ کې ځینې کسان وي چې داسې کسانو نه بتې واخلي، پیسې، رشوت او کیسونه او دفعې غلط کړي. نو پکار ده چې موږ هم د خپلې معاشرې بچي وګڼي، موږ هم انسانان وګڼي، موږ له پوره انصاف راکړي، دې له سخت نه سخت سزا ورکړي، آینده داسې څوک نه کوي. مول دا راته ووایه چې دا چې کوم خواجه سرا په دې کې قتل کړلی شو د هغې جنازې تدفین وشو که ونه شو، دویم دا دی چې چا پکې شرکت وکړو ونه کړو. کم وخت کې ډېر زیات خواجه سرا په دغه شان تشدد پرې وشو، ډېرو نه ویښته کټ شو، ډېرو سره ریپ وشو، ډېرو نه ویډیوګانې جوړوي ناجایز، بیا هغې د بتې غوښتنه کوي چې موږ له پیسې راکړه، ګنې دا ویډیوز درله شیر کوم. और मौजूदा गवर्नमेंट पे इस एक्शन वाला तो हर ऑर्गेनाइजेशन वाला राजी, हर न्यूज़ वाला राजी, हर चैनल वाला राजी, सुमरम चीज़ हम ख्वाजा सरा हुकूक द पारा कर के ट्रांसजेंडर राइट्स पाने कर के आगे बार राजी मुंग तो मुंग सर शाना बशाना वलारियो हो वला नदी वला ज़िद तमाम चीज़ मुंग तपो से पुख्तना होने के ज़मीन पुख्तना दे सिर्फ अल्लाह के और देखल को तपकार द चीज़ मुंग सर सही उधरेगी दज़लन आसे पखलू बने ना हर एक जान फेमस कई हर चैनल सबा माइक निसले मुंग सास द राइट्स द पारा कर को राइट्स दाने दे ज़मीन द हुकूक दाने दे ज़मीन द इंसाफ वक्तने दाने दे बस सिर्फ په میډیا باندې خبرې وشي، په دې باندې عمل ونشي، په دې باید پوره کارکردګي وشي، پوره موږ ته انصاف ملو شي. په ډېر کم وخت کې ډېر زیات خواجه سرا سره ډېر زیات ظلم وشو او د دې نه را په دې خو 200 پورې خواجه سرا په بې دردۍ سره قتل شو، په ګولو باندې ولي، په چړو باندې وي، یو فیست جوړی لکه د زناورو او بیا بوجو کې بندوي. نو داسې بالکل نه ده پکار. دا خلک به د الله له سبا په لوی عدالت کې جواب نه ورکوي. دا خلک به کوم جواب ورکوي چې موږ سره داسې روایه کوي؟ د یو انسان قتل کول ټول انسانیت قتل کول دي. نو موږ کلمه وایو مسلمانان پښتانه په دې معاشره کې پاتې کېږو عاجزانان یو، موږ سره اخر داسې روایه نه ده پکار. مول دا راته ووایه چې دا کوم ملزمان نیولې شوي دي دا پیله د دې ډېرو ته راغلي دي، څه رابطې د دې وې نه وې، وجه دې څه بیانوي چې آخر ولې موږ داسې وکړو؟ دوی بالکل د خواجه سرا چې زموږ کوم دي دا کسان ملزمان نه پېژانده. دوی ډایرکټ راغلي چې زموږ پروګرام په بانه باندې ډایرکټ داسې یو قدم کېښودو چې ټول معاشره هم حیرانه شو. مردان دا ټیم په خوف کې دی، پولیس حیران دي چې زموږ د پولیس لین ګیټ ته مخامخ داسې حادثه وشو، دا ولې وشوه؟ او خواجه سرا وایي چې موږ دا کسان نه پېژنو، دا هغې نه پېژنو، دا اچانک راغلي دي. دا هغې وایي چې موږ نوی ګروپ جوړ کړو، موږ به د ټولو انسانانو سره داسې روایه کوو. نو ولې دا حکومت د څه دپاره دی؟ موجوده ګورنمنټ د څه دپاره دی؟ مردان پولیس د څه دپاره دی؟ قانون د څه دپاره دی؟ دې خلکو دپاره قانون نشته. دې نه سخت سزا ورکړي چې آینده نور خلک سیف شي، زموږ خویندې وروڼه د معاشرې سیف شي، موږ سیف شو. داسې خو نه ده پکار، بالکل غلطه شوې ده. دې نه سخت سزا پکار ده چې سزا ورکړي، آینده به د دې نه خلک سبق واخلي، غلط خلک به سم شي. यकीनन ये थे अनमोल फोकल पर्सन हैं ख्वाजा सराओ के और इन्होंने ये कहा है, पूरी तफसील के साथ इन्होंने बयान कर दिया है कि वाक़या कैसे पेश आया। इनका ये कहना था कि 3 ख्वाजा सरा मौजूद थे डेरे पे और 3 मुलजिमान आए और उन्होंने पहले पिस्तौल तानी, उसके बाद उनके पास खंजर थे और खंजर से उन्होंने वार किया और डराने धमकाने की कोशिश की। इसके बाद जब 2 पे उन्होंने वार किया, उनको कत्ल किया। उसके बाद तीसरे की जानिब जब वो दौड़े तो उसको जो है तो अल्लाह ने रास्ता दिया और वो फिर निकल गए, वाशरूम में छुप गए, जिसकी वजह से वो बच गए और 2 ख्वाजा सराओं को उन्होंने कत्ल कर दिया और फरार हो गए।